تاسو دی ورځی ته 15 اگست 2023 ته څنګه ګوري؟ دا څه یو وړوکی پیښه نه وه، دا د یو جمهوری نظام د نسکورېدلو او بیا په اخ باندې د پاسه د طالبانو د راتللو یو داسې پیښه وه چې د دغې هره ورځ په وینو باندې پالل شوې وه. پښتون ژغورنې غورځنګ عملا څه غواړي؟ وبخښئ، آزاد پښتونستان، خپلواک پښتونستان، له افغانستان سره ګډېدل، یا هم د پاکستان کې دننه د پښتنو د حقونو لپاره مبارزه کوي؟ یولسم اکتوبر ته موږ جرګه راغوښته ده، عدالت جوړیږي. د یولسم اکتوبر خبره د ټول ملت او د ټول قام خبره ده. ستا لپاره د لر او بر شعار څه معنا لري؟ دا یوازې شعار دی که نه د دې لپاره عملي هم تاسو کوئ؟ لر او بر یا بابان دغه نه څنګه څوک انکار کولی شي؟ دا یو رشته ده، دا یو تاریخي رشته ده، دا یو اوږد تاریخ لري. نو د پښتون ژغورنې غورځنګ دغه مبارزه به تل سوله ییزه وي که نه بلې خوا ته هم تللی شي؟ د فیوچر دا مستقبل فیصلې دا به تحریک د خپل تیاری او د دیګي وطن د حالاتو مطابق کوي. په 2013 میسوي کال کې کله چې په اسلام آباد کې پښتون ژغورنې غورځنګ جوړ سو، ډیر وخت نه وسوه چې د اسلام آباد واکمنو کابل په دې تورن کړ چې وایي د دغه غورځنګ پوره ملاتړ کوي. د دې په غبرګون کې په کابل کې د هغه وخت واکمنو وویل دوی د غورځنګ هیڅ مالي ملاتړ نه کوي، بلکې یوازې خواخوږي ورسره څرګندوي. وخت تیریده، د غورځنګ فعالیت زیاتېده، او د کابل د واکمنو له لورې هم له غورځنګ سره وخت ناوخته هغه خواخوږي په بیل بیل وختونو کې په بیل بیل ډول څرګندېده. خو کله چې په 2021 میسوي کال کې په 15 اگست باندې طالبان د افغانستان پخوانی جمهوري نظام رانسکوروي او پر ځای خپل حکومت اعلانوي، له پښتون ژغورنې غورځنګ سره له کابله یا د کابل د واکمنو هغه خواخوږي یو مخ ختمېږي، خو د غورځنګ فعالیت لا هم دوام کوي. نن به دا چې په افغانستان کې د طالبانو د حکومت 3 کاله پوره کېږي، د غورځنګ له بنسټګر سره به په همدې او ډیر نور څه باندې خبرې کوم. د پښتون ژغورنې غورځنګ بنسټګر ښاغلی منظور پښتین، جوړ په خیر او خدای مراوله. تاسو ته هم او ستاسو ټولو اوریدونکو او کارکوونکو ته سلام وایم. ما د 15 اگست 2021 کال ذکر وکړ. لومړی هم که دا راته ووایاست چې خپله تاسو دې ورځې ته 15 اگست 2021 ته څنګه ګورئ؟ ظاهره خبره ده په نړۍ کې، په ټوله نړۍ کې، بیا بالخصوص په پښتون افغان وطن کې دا څه یو وړوکې پیښه نه وه، دا د یو جمهوري نظام د نسکورېدلو او بیا په اخ باندې د پاسه د طالبانو د راتللو یو داسې پیښه وه چې د دغې هره ورځ په وینو باندې پالل شوې وه. نو دا یو ډېر درنه ورځ وه. آیا په تاسو باندې یا په غورځنګ باندې کوم اثر پرېوتی دی د جمهوري نظام د نسکورېدو یا د طالبانو د حکومت د راتلو؟ که څه دلته پښتونخوا وطن کې چې د غورځنګ بیخي هغه بنیادونه موجود دي، چرته زه وایم ما چې څه اثر یې نه دی داسې غورځېدلی چې یا ورسره غورځنګ څه کم شوی دی. خو البته د بر وطن د ولوسونو د ژوند د ښه او د بد یا د هغه ځای نه د ورورولې یا د انساني جذبې چې کومې خواخوږې وې، ولولې وې، هغه یقینا بیا باسیتې هلته د عام وګړو ډېرې مشکلې شولې خلکو ته چې زموږ سره په هغه کې دننه دوی هغه همدردي، هغه ورورولې چې پښتون افغان یې د تاریخ د وینې په هر رشتې کې سره لري هغه بیا نشوې څرګندېدلی. لکه وجه یې څه وه بیا؟ د طالبانو لخوا بندیزونه وو، یعنې میډیا په هغې نه مخکې به د افغانستان میډیا د پی ټی ایم په حکله باندې یو نارمل رول یا داسې کردار چې یو آزاده میډیا دا کولی شي. د کابل ځینې ټلویزیونونه اوس هم تاسو ته ښه پوښښ درکوي؟ تر هغې پس بیا زموږ انټروګانې نه دي شوي ورسره، نه داسې څه هڅه شوې ده.
دغه دویم هلته به یعنی زمونږ کام دی پښتانه بر وطن کې اوسیږي دلته اوسیږي د یو ملت په توګه د یو تاریخي رشته په توګه بیا هلته هغه ټول زمونږ د بر وطن اولسونه چې هغه د دغه مظلوم تحریک سره تل د ورورولۍ تل د خپلولۍ تل د یعنی هغه د یو تاریخي رشتې د قیام هغه ثبوت پیش کولو بیا هغه ته اجازت نه شو میلاو چې دوی نور هلته فعالیت وکړي نور هلته د تحریک په ملاتړ یو خبره هم وکړي قدرې تر دې پورې چې زمونږ داسې ځوانان د تحریک چونکې مونږ په افغانستان کې ډېر لویه برخه د پی ټی ایم کنه هلته ډېر لوی خلک دي زمونږ هغو به چې یو په فیسبوک پوسټ هم وکړه هغه ته به بیا سبا مشکلات وو هغه به نیول کېدل هغه به شکنجه کېدل نو داسې څه ماحول سره مخ شو تر دې خو دغه تاسو چې کومه ادعا کوئ چې ستاسو پلویان هلته اختار ورکول کېږي نه پرېښوول کېږي چې ستاسو ملاتړ وکړي پوښتنه دا ده چې ولې طالبان ستاسو پر ضد دي یا هم ستاسو د دوی ترمنځ مشکل په څه کې دی زما په خیال سره دوی هلته د لر وطن سره دا د دې تحریک سره خواخوږي چې کومه ده هغه نه تسلیموي نو تر اوسه پورې خو داسې ماحول دی هغه کسان موږ خپل هم حیران یو موږ خپل هم حیران یو چې یعنی که د یو مسلمان په صفت وګورې هلته خو طالبان د شرعي نظام یو دعوه کوي نو دلته په پښتونخوا کې ظلم کیږي که په کابل کې د فلسطین د مظلومانو زه د فلسطین اولسونو ته ډېر په دنیا کې ډېر مظلوم اولس وایم ډېر زیات مظلومان دي که د هغو مسلمانانو سره د مظلومیت په بنیاد باندې د خپلوالۍ او د حمایت یو شی کېدلی شي که د دنیا په نړۍ کې نور مسلمانانو سره کېدلی شي نو که چیرې دلته پښتون ورور هم نه شماري نو کم سه کم د یو مسلمان په صفت چې دلته کوم ظلمونه کېږي د هغو سره خواخوږي ښودل یا د هغو سره همدردي ښودل هغه کومه بده خبره ده چې دوی یعنی په هغې باندې غوسه کوي موږ خپل هم دغې شیانو ته یعنی په سوچ کې یو چې هغه فکر کوم یو دی چې دوی د هغې په بنیاد باندې د دغې مظلوم تحریک د محکومو اولسونو سره د دوی خوځښت او حرکت که چا لږ څه ملاتړ کولو ملاتړ نور څه وي خو دومره وي چې چیرې به په سوشل میډیا د دوی په حمایت کې یو خبره وکړي یا به چیرې یو ځای کې احتجاج وکړي چې دلته د ظلم نه کېږي نو موږ خو چې دلته راوتلي یو ټول مو د یو ظلم پر خلاف خبره کړې دا ظلم د نه کېږي نو دغه حالات تاسو په اکتوبر کې د اکتوبر یولسمه نیټه د پښتون قامی جرګې یا د پښتنو د عدالت ستاسو په وینا اعلان کړی دی د دغې جرګې یا د عدالت د دې او د تیرو نورو جرګو ترمنځ به توپیر څه دی یو خو موږ چې کوم طرز سیټ کړی دی یا سیټ کوو یا مشاورت یوازې دلته د پی ټی ایم خبره نه ده دا د کام خبره ده دا د دې ټول ملت خبره ده په دې ملت کې موجود د هر تنظیم د هر وګړي خبره ده نو موږ ډېر په ستر زړه سره دا فیصله کړې ده چې دا یوازې موږ په ځان پسې نه تړو موږ زو اول د ټولو ګوندونو مشرانو ته ډېر په درنه سترګه ډېر په عزت سره ډېر په احترام باندې د دوی سره ناسته کوو یوازې دعوت نه بلکې دا چې تاسو را سره شریک شئ بیا یو یو ضلع ته ځو په هر ضلع کې ګوره زما د وطن د ولس هر یو فکر هر یوه شعبه او هر ځای دا په خطره کې دی یعنی معنی یو ښار ته لاړو په هغه ښار کې د څومره د تاجرانو مشران دي هر تاجر یونین دی خپل هغه دعوت کوو دلته صحافیان دي صحافیان هم په خطر کې دي هره ورځ حملې پې کېږي د هغو مشر په هغه ضلع کې یو د یا دوه تنظیمونه دي د هغو مشران داسې د وکیلانو استادان دي ټیچرس هغه هم بار بار حملې پې کېږي سټوډنټس دي سټوډنټ یونین دي هغه هم په خطر کې دي د هغو هم حملې پې کېږي زموږ یعنی دلته مزدوران دي مزدور طبقه څومره دوی مړیږي یوازې د کویلي قانونو کې څومره مزدوران هر ورځ شهیدان کیږي خو دا که په سلګونو نه دي په زرګونو نه دي په سلګونو خو خامخا خلک جوړ په هر شار کې په سلګونو دي څنګه به سر راغونډوي ترتیب دا دی چې کومه ضلع ته موږ ځو اول فرصت کې به موږ بیل او سپیشل ټایم سیاسي مشرانو ته
ورکو په اغه نه پس یو یو ضلع ته ځو. سحر به معنا ټایم ورته مقرر وي چې په 8 بجې یعنی کویټه ته ځو. نو کویټه کې به زموږ ملګرو هفته اول یو یو ته دعوت وروي چې 8 بجې په دې حال کې مونږ ستاسو سره څه خبر، مونږ یو ډېر باعزت محترم ټیم به را سره وي، هغه به هلته ورشو. اول به دوی ته موقع ورکړو، مونږ خبره نه کوو چې هره طبقه په سټیج باندې دا 10 کاله په دوی څه تیر شوي دا بیان کړي، هغه مونږ ریکارډ کوو هم او لیکو یې هم، ځکه چې مونږ کوم په 11 اکتوبر پریزنټیشن کوو چې په هغه کې د ټولو انپوټ شامل وي. دا زما د وطن خبره ده، د یو چا خبره نه ده، ټولو خبره ده. بیا په هغه نه پس مونږ دوی ته کارډ ورکوو او غور کوو، دعوتنامه ورکوو. کارډ دا وی چې دلته د انټری خپل سیستم دی، هغه پی کیږي، دعوتنامه یا د دعوتنامه ده. په هغه نه پس مونږ سحر دا وکړه 3 ګڼې څومره په دا ورکړه ماسپښین بلا ضلع ته. نو په ورځ کې دوی ضلع مونږ کولی شو، دغه به دا په سلګونو کسان په یو ځای ناست وي، مونږ به هفته مخکې په هغه خواري کړي وي، د هغې دپاره مو داسې په یو یو ضلع باندې تګ وي. نو دغه ترتیب مو دی، دا په سلګونو په یو ضلع کې راځي، خو ټوټل چې را جمع کې دلته مونږ ټوټل 65 سیټپونه راځي د اضلاع په بنیاد، د ولسوالو په بنیاد، بیا داسې د شعبو په بنیاد او د پارټو په بنیاد هم راځي. نو دا یو غټ شمیر دی، یو غټ شمیر دی چې تعداد یې یعنی په درجنو زره راځي. د دې د پاره زموږ ترتیب دا دی چې یو ستره علاقه هغه بند، په هغه کې دننه به یعنی یوازې دغه دا عام اولسونه هغه ځای ته نشي راتلی، نماینده خلک د دغو اولسونو ریپرزنټیټیو خلک چې کوم دي دا بدلته کینی. په اول ورځ باندې دوی ته په سکرین باندې هغه لپاره موږ ترتیب نیولی دی چې یو یو ضلع یو یو کلي ته زموږ ټیم ځي، یعنی د زموږ هر ضلع کې تنظیم دی، هغه هر تحصیل کې چې کوم تنظیم دی، هر تحصیل تنظیم به یو یو کلي ته لاړ شي. اگزیکټ ډیټا هلته په دې 10 کاله کې څومره شهیدان شوي دي، اگزیکټ یعنی دلته موږ 80,000 څوک لک یا دا څوک څوک، کېدای شي دا 40,000 وي، کېدای شي دا 1.5 لک وي. اگزیکټ څه شی دي؟ اگزیکټ څوک کورونه ړنګ دي؟ اگزیکټ د پېښور د مینا بازار نه واخله تر کویټه پر بازارونه نقصانونه. دغه ډیټا چې کومه موږ راټولوو، دغه پروفارما چې کوم جوړه ده، موږ لاندې ریفرنس مل کړی دی، یعنی د هر چا نه راټولوو. چا شهید دی، هغه ورور دی، تربور دی، څوک یې چې ماته خبره کوي. نو یو خو بدلته یو اتنټیک ډیټا چې کومه ده دا راشي، دا په اول ورځ باندې په پریزنټیشن کې د پښتون وطن دغه چې وشي. په دومه ورځ باندې هم دغه چې کوم جرګه حال دی، د دغه په سایډونو باندې به څلور طرفه کیمپینګ لګېدلی وي. په دې کیمپینګ به بل دیوال را بدل تاو شوی، دا کیمپینګ ته به لاړ شي. په دومه ورځ به هر یو د ضلع ول خپل، د شعبې ول خپل او د پارټو ول خپل دا کینی. بیا څلور ویشت ساعته موږ هلته هیڅ خبر د هغه نه به نه راوځي، هیڅ خبر به نه راوځي. دوی به خپله مشوره کوي او بیا به چې دوی یو حل او یو نظر خوا کی، بیا به یو سړی ورته خوا کی. دغه یو یو سړی تقریبا 80-90 کسان چې کوم راځي د یو یو کیمپ نه نخلي، دا ته موږ وایو قومي عدالت، دا به منځته راشي. نو دغه دای هم چې دا به بیا درېمه ورځ باندې اولسونه هم یعنی سکرینونه ورته لګي، د ټول سلا مشورې سره وسوي، دوی درې ورځې پی تیرې سوې، تر هغه وروسته اعلان کیږي. هو په دې نورو جرګو کې اعلانونه سوي دي، غوښتنې سوي دي، تاسو یو غوښتنه کوي یا دا جرګه یو غوښتنه کوي، هغه عمل لکه په نورو جرګو کې نه دی سوی. بیا چونکې دلته یو باډي راځي، په نورو جرګو کې یو پراپر باډي منځته راتګ، چې دغه باډي ده دغه به فالو کوي. هغه باډي په کومو بنیادونو وه؟ په هغه کې دلته د اولسونو د نماینده خلک په بنیادونو باندې یوه باډي راځي. دا باډي چې څنګه هم سلیکټ شي، اول حلف دی داخلي په قرآن شریف باندې چې زه نه خرڅېږم که هر څومره هم قیمت راځي، او په خپله خاوره باندې د دغو اولسونو د دغو خلکو د دغې جرګې د اجتماعي پیسلونه د اړېدلو دپاره مې که بیا نوکري ځي، که سارونه ځي، که چا زه په لار کې درولم، که یې کورونه رړنګول، د دغې نه هم نه پر شا کېږم او دا به زه پر مخ وړم. صحیح ده، دلته اعلامیه نه جری کېږي، دلته کام پریکړه کوي، یعنی ډایرکټ اعلامیه خدا ده چې ریکوست کوم، پریکړه دا ده چې زه دا کوم. او خو بیا تاسو تر څوک دا منی که نه منی، دا پښتنه ده. بیا ظاهره خبره ده
چې دلته د اولسونه یا هغه نمائند د اولس نه یادو او نمائنده خلک تاسو چې لا چا غوښتنه کوي او نمائنده چې لا چا غوښتنه کوي هغه در سره منی نه منی نمائنده خلک ته دا نمائنده خلک دلته دې ته نه دی ناست چې هغه معنا دلته یو درې ورځې اسې تیروي یا یو څه پوزیشن سیټ کوي دا ناست دی د پاره دی اول چې کومه یعنی یو دعوتنامه کیږي په هغه کې د دې شي ذکر بوي چې دغه اصول څه دي رولز څه دي کنه په هغه کې چونکه موږ اولسونه نور داز موږ ولستای تیرا لویا آبادی ده او هر ورځ وشتل کیږي هر ورځ د یولانج سره مخته دا نور زما په خیال سره نشي دا کړلې چې دوی نور دا شاین برداشت کی او دلته بیا دا ویلې سو چې همدا جرګه با یا همدا عدالت با د پښتون ژغورنې غورځنګ د آینده پریکړه کوي چې هر سال ته وسو هغه به د پښتون ژغورنې غورځنګ آینده وي یوازې پښتون ژغورنې غورځنګ نه د وطن هر تنظیم چې په دې جرګه کې خپل صفت ومنلو او الته یو فرد ورک د عدالت یا د دین علاوه څومره هم قبایلی یا قبیلوی یا ضلعی سیټپونه دي دغه ټول به د هغې جرګې پابند وي ستا لپاره د لر او بر شعار څه معنی لري دا یوازې شعار دی که نه د دې لپاره عملي هم تاسو څه کوئ ګوره دا رشته دا څه معنی ده جوړه کړې خدای جوړه ده خو د دې لپاره تاسو هلې ځلې کوئ دا رشته یو لوی تاریخ لري دا څنګه څوک انکار کولی شي چې یعنی په هغه خوا چې کوم پښتون دی یا په دغه خوا چې کوم پښتون دی دا یو نه دی لر او بر یا افغان دغه نه څنګه څوک انکار کولی شي دا یو رشته ده دا یو تاریخي رشته ده دا یو اوږد تاریخ لري نو په دې شعار کې خو ماته زاره برابر هم داسې څه نه ښکاري چې داسې څه مسله ده پکې یا ریاست ولې د دې نه څه مسله جوړوي یا بل چاته که څه هم مسله وي زما په خیال سره په دې کې زاره برابر مسله نشته دی ډي این اے ټیسټ کوي ودې کې تاریخ ګوري ودې ګوري ثقافت ګوري ودې ګوري او ریاست دا وایي هغه وایي چې دا شعار چې څوک کوي هغه دا غواړي لوی افغانستان غواړي یا ځان ته پښتونستان غواړي یا له پاکستانه بیلېدل غواړي پښتنه مې له تاسو دا ده چې پښتون ژغورنې غورځنګ عملا څه غواړي وبخښئ آزاد پښتونستان خپلواک پښتونستان له افغانستان سره ګډېدل یا هم د پاکستان په پاکستان کې دننه د پښتنو د حقونو لپاره مبارزه کوي یولسم اکتوبر ته مونږ جرګه راغوښتې ده عدالت جوړیږي د یولسم اکتوبر خبره د ټول ملت او د ټول قام خبره ده نو لهذا یولسم اکتوبر که دومره لرې نه دی اما هغه ته به انتظار وکړو د ټول ملت به یو فیصله وشي هغه بیا که د ملت څوک هم ځان وګړی شماري هغه به ټول د هغې مطالب هغه فکر لري خو که ستاسو دا غوښتنې هر څه چې تاسو وایست ستاسو اوس بیا بیا جرګه وایست نو ځکه به زه جرګې پورې ولاړ سم که دغه جرګه یو پریکړه کوي او هغه پریکړه نه منل کیږي نو د پښتون ژغورنې غورځنګ دغه مبارزه به تل سوله ییزه وي که نه بلې خوا ته هم تللی شي د فیوچر دا مستقبل فیصلې دا به تحریک د خپل تیارې او د دیګې وطن د حالاتو مطابق کوي او پی ټی ایم معنا د خپل اولس د ښه ژوند د پاره ځان پابند کړی دی چې هغه زه د ته راوړمه نو د فیوچر په حقله باندې چې مستقبل ده پی ټی ایم کومې فیصلې کوي کومې پریکړې کوي نو هغه به په مستقبل کې ورسره ګورو.